دا قصه یو اندېښنه ده، دا قصه د بیلتانه ده، دا قصه یو اندېښنه ده، دا قصه د بیلتانه ده. زه چې لږ غوندې را لوی شوم، لږ په ښه او بدو پوه شوم، ایسته ورک شومه د کلي، ایسته ورک شومه په ښار کې، د دې ښار په ښکلاګانو، د دې ښار په رڼاګانو، زړه مې بیلو، ځان مې بیلو، د دې ښار په خنداګانو. زه په دې جهان کې نه هم، چېرته ومه بل جهان کې، داسې ورکمه په ځان کې لکه ومه په آسمان کې. څه مې خپله ملخه نه وه او څه لږې شان پیسې وې، څه مې خپل زړه کې مستي وه او څه وړې وړې نشې وې. وایي څه جرنده وه خرابه، څه دانې ورته لندې وې. څه مې خپل نصیب خراب و، څه د وخته تجربې وې، څه یادونه د سپوږمۍ وو، څه مې نورې مسلې وې. ژوند که ښه و او که وران و، خو بس وخت و روان و. لیونتوب په مخه راغلی، زلمیتوب په مخه راغلی، نو سپوږمۍ شوه را په یاده، لیونۍ شوه را په یاده. د خپل کلي په لور لاړم، د خپل سلي په لور لاړم، چې مې کلي ته ور پام شو، تمامي عقل مې خام شو. نه ګودرو، نه چینارو، نه ښکلاوه، نه سینګارو، هم حجرې وې شاړې پاړې، نه ربابو، نه سیتارو، نه په بیره کې زانګو وه، نه په بیره کې چغارو، نه په کلي کې سپوږمۍ وه، نه په کلي کې ریبارو. پټ په زړه کې مې لزانه، پټ په زړه کې مې لزانه، لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې، لچانه د سپوږمۍ پوښتنه وکړه. وی اوبله ورخه تیرې، ما بس پوښتنه وکړه، وایي څه کم عقل لیواله، تا یې اوس پوښتنه وکړه. وایي څه کم عقل لیواله، تا یې اوس پوښتنه وکړه، وایي داسې مه وایې چې کله، وایي داسې مه وایې چې کله، او داسې مه وایې چې ولې. خو مودې کېږي لیواله، خو مودې کېږي لیواله، چې سپوږمۍ تندر نیولې، دغه تندر له آسمانه را گزار شو ناگانا، په دې کس طرف مې درد شو، چې را یاد مې شي جانانا، چې را یاد مې شي جانانا.